السلام علیکم جی، زه ماسمه خان اور تاسو ګوره پروگرام روغ صحت او زمونږ د وګانی جی چې تاسو دی بالکل ټیک ټاک وي، خیریت سره دی وي او خوشاله او صحت مند دی وي جی. تاسو ته پته ده همیشه په شان دی مونږ سره ډاکټر حسیب علی خان زاده غفار هومیوپیتک فیملی کلینیک نه موجود وي او هغه سره مونږ خبرې طریقه او هومیوپیتک علاج سره مونږ طریقه تاسو ته خیو چې تاسو کومې طریقې سره احتیاط کولی شئ، بیماریانو نه خپل ځان بچ کولی شئ او هومیوپیتک دوایانې چې کمی دي دا څومره مفید دي تاسو دپاره. اسې خو تاسو ورشي چې کومې انګریزي دوایانو طرف ته تاسو لاړ شئ نو دې کې ډېرې داسې دوایانې هم دي چې فایده هم درکوي خو ډېرې زیاتې داسې هم دي چې کوم سره نقصان هم تاسو ته رسي که نه. خو هومیوپیتک دوایانې ډاکټر حسیب مونږ ته همدا وایي چې دا لکه ښې دي او سیف دوایانې دي، دا چې کله تاسو کم بیماری دپاره خورئ نو تاسو ته دا نقصان نه درکوي. خو د هغه هم یو طریقه کار وي او یو ښه ډاکټر نه چې تاسو اخیستي وي نو تاسو ته فایده هم درکوي او ستاسو هغه تکلیف چې کم وي هغه هم لرې شي. نو راځئ چې هغې ته دعا سلام وکړو او بیا خبرې کوو جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام، څنګه یې جی ډاکټر صاحب؟ خیر جی، تاسو خیر؟ الحمدلله بالکل خیریت دی. هومیوپیتک دوایانو باندې څه وایي تاسو؟ نقصان نه کوي کنه؟ میډیسن خو سیف میډیسن دی کنه. او ډبلیو ایچ او ورلد هیلث اورګنایزیشن وایي چې بهی د دې څه نقصان نشته دی نو پرې د وچې دی پریکټس کوي نو بې ضرره علاج دی. کو تاسو له چته فایده در نه کوي نو نقصان هم نه در کوي. نو دا چې کچ سوق انګریزي دوایانی خوري نو هغه سره سره د هومیوپیتک دوایانو استعمال هم کوي شروع کی اور اردواړه په یوزې باندې چلیږي نو بیا خو نقصان څه نه رسیږي؟ نه بالکل، د دې خپل کې څه کنټرا انډیکیشن نه یو. تاسو خبره د هومیوپیتک میډیسن وکړه، پرون موږ له یو کیس راغې، پرون وا چوټي خو موږ ډیوټي کوله نو خیر یو راولپنډي نه یو کیس راغې د یورین انفیکشن. صحیح، ٹھیک شو. د هغه یورین کلچر ټیسټ شوی و. ښه جی، هغه یورین کلچر ټیسټ چې موږ وکتو نو هغې کې هر یو انټي بایوټیک ته د هغه د جراثیمو ریزیسټنس پیدا شوی و، ٹھیک شو، دې ته ویلی شي انټي بایوټیک ریزیسټنس. وی ډاکټرانو راته وی چې ستا علاج وي موږ سره نشته. د تشو میتیازو انفیکشن وته شوی و، ډاکټرانو ورته وی چې بهی ستا موږ سره علاج نشته، ٹھیک شو. هغې چې ولې یورین کلچر کړی و هغې کې چې کوم د هغې د یورین جراثیم و هغې باندې هر یو انټي بایوټیک پریښی و، هر یو انټي بایوټیک ته هغه جراثیم زورور شوی و، ٹھیک شو. نو موږ له راغې نو موږ سره چې کوم ډاکټران دي هغې ته ما ووایي چې بهی دې چې کوم دی نو غټ غټ هسپتالونو نه را تیر شوی دی او هغوی ولې جواب ورکړی دی نو تاسو سره څه دي چې تاسو به په خوږو ګولو د ده دا دومره پیچیده بیماري ټیک کې؟ نو خیر هغوی خاموشه شو. بیا په هغې باندې ما هغوی له یو لیکچر ورکو، لیکچر دا و چې دې کې موږ داسې دوایي ورکو چې کوم ته نوسوډ روئی و هغه دوایی داسې کار وکړي چې ستا د وجود کم ایمیون سیستم دی، کم حفاظتي نظام دی، هغه اکټیویټ کړي د هغه بیمارۍ خلاف. صحیح، نو هغه بیماری انټي بایوټیک سره خو ختمه نه شوه، خو هومیوپیتک میډیسن سره چې ستا خپل ایمیون سیستم بیدار شو، نو هغه خپل ایمیون سیستم چې کوم دی نو دا بیماری ختمولی شي، انټي بایوټیک اوس نه شي ختمولی. نو هومیوپیتک ډېر یو بهترین طریقې علاج دی، دا ستاسو خپل ایمیون سیستم، ستاسو خپل قوت مدافعت، ستاسو خپل وایټل فورس بهتر کوي د ټولو مرضونو خلاف، نو ځکه دا بې ضرر هم دی. صحیح، ډاکټر صاحب موږ سره یو کالر دی لاین. هلو، السلام علیکم. ڈراپ شلو جی، صحیح شلو. نو ڈاکٹر صاحب یورین باندې تاسو خبر اوکړله، ما ته به اوس دا وایي چې دا ماشومان چې کمی اکثر په بسترې باندې دی نه متیازې یوزي کنټرول یې نه وي، د دې وجه څه وي او بیا به د دې علاج طرف ته راشو؟ د دې خو مختلف وجې دي، ٹھیک شو. مثلا بیسک وجه مثلا دا ده چې بلیډر باندې کنټرول نشته، ٹھیک شو. بلیډر باندې کنټرول ځکه نشته چې سناسه اعصابي کمزوري ده. صحیح، یعنی ساده الفاظو کې د اعصابي کمزوري د وجه ماشوم کټ کې متیازې کوي، ٹھیک شو. اوس د دې په شا باندې وجه د کور ماحولم کې دي شي، د کور ماحول داسې دی چې جنگ جګړې دي، سټرس ډېر زیات دی، نو ماشوم باندې د کور هغه ماحول حاوی شوی دی او هغه دومره انډر سټرس دی چې د هغه اعصابي کمزوري ډیولپ شوې ده او شپې خوب کې کټ کې د هغه نه امتیاز وبېږي، ٹھیک شو. صحیح، یا د دې نه علاوه ماشوم کې چته زړه بیماری را روانه ده، ٹھیک شو، یعنی فرض کا ټایفایډ جراثیمی دی په کولمو کې، صحیح ټریټ شوی نه دی، یا سبل سمرض را روان دی د تیر ډیر وخت نه چې
پټ مرض دی ځان هر وخت نه ښکاره کوي خو کله کله ماشوم مایع تبه راشي او ماشوم صحت کمزور خوراک نه کوي نو دغه وړو کې د بیډ ویټنګ یعنی د تشو امتیازو کولو دا شکایت راځي صحیح ټیک شو د کشان د دین علاوه هغه ماشومان چې کم کټ کې امتیاز کوي دي کې یو شی ډېر مونږ نوٹ کوو دا ماشومان ډېر چرچړه وي دي کې ډېر زیات چرچړه پن وي دي کې ډېر ضد وي دا وسره خامه خاوي ټیک شو ډاکټر صاحب یو کال مو کول غواړم هلو السلام علیکم هلو وعلیکم السلام جی کوم زین اور سو خبرې کوي جی کوشش خبرې کوم مردان جی دوا یو نو سی دی پیند کالو مریږي جی جی صحیح हेलो जी जी आवाज राजी जी हां इंद्र का रूम और ये नोते मेरे आवाज यार दाखिल तो नहीं टिक की दियो जब मुझे तो किसी ने जी ये दिया था ना हमें पेट के इलाज वो को डॉक्टरान सब दे रखो ना दवाया तो सर ओ क्या दवाया ने ना खत्म की ना बस क्या क्या दवा शुरू की खेट है सख्त है कब कबज हुई कबज او کبز دی او جی او مینه چې دې کو مته ټیک شو زه ته دوه دوا یا نه خیر بل زخم زخم دې سپور کیا کنه دی واسر کی ټیک شو زه ته فی الحال یو دوه دوا یا نه خیر دا ول استعمال کو ان شاء الله چې دې سره به خوشی ها کوم دوا یا نه جی تاسو نوٹ کې سکرین باندې فون بند کې نو زه ته دوا یا نه خیر نو دا نوٹ کې ټیک شو صحیح دی جی ها نو کله چې شدید قبض وي نو هغه سره بیا سټول کې بلیډینګ هم کیږي دا نورمال خبره ده نو یو دوايي د دې د ماشوم د پاره دا هیمامیلس هیمامیلس جی هیمامیلس په 3x طاقت کې بعد 10 قطرې ورکي د دې سره به بلیډینګ ختم شي ټیک شو صحیح ده هیمامیلس 3x طاقت کې او څومره به ورکي 10 قطرې 10 قطرې صرف یو ټایم سهار صحیح ده 10 قطرې یو ټایم سهار ټایم کې نو ناشته نمخ کې به ولور کې بالکل ناشته نمخ کې به ورکي د سره خو به بلیډینګ ودریږي صحیح د دې قبض حل کول هم ډیر ضروری ده چې تر کومه پورې د دې ماشوم قبض نه ده حل شوی نو دا پرابلم وته بیا بیا کې دی شي نو دا قبض د پاره ماشومانو کې چې هغه قبض چې کم بواسیر کاس کوي نو هغه د لپاره برایونیا په 200 پوتنسای کې استعمالول پکار دي برایونیا جی برایونیا 200 طاقت کې بالکل برایونیا 200 پوتنسای کې به استعمالي او 15 قطرې سحر 15 قطرې د شپې او د کې دوه نه مخ کې نو ان شاء الله چې د سره به قبض ټیک شي او دا نور بلیډینګ مسله به هم حل شي ان شاء الله جی سید جی د دې دوایانو استعمال تاسو کوي نو سمره ورسې پوری وکړه دا دی یو میاش ریګولر اخري یو میاش تاسو د دې دوایانو استعمال کوي نو ان شاء الله افاقه به وشي هلو السلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی کم زینه خبرې کوي او لغه نه اوچت واس کی وای جی جی زه راځم خپل مټه خبرې کوم ما خبرې پی ریکارډ کو حضرت ډاکټر ته میو تاسو کوم جی جی کوي ما ته دې سي مسله ده زما عمر تقریبا 50 سال نه خجی مسله ده څه ده تا ما ته دا مسله ده ډاکټر سي چې زما ما تړې شيږي او داغې نه زما په ځمه نه تیارې خبیا وایا ته او ما ته زړی شيږي او دا غې نه زما په ځړه باندې تیار راځي جی خجی ها ها ټیک شو او مې د باندې دړ مړ خو نه او ډیر علاج یو کو دا ډاکټرانو انګریزي دوا نه مډی ریسه کې 15 کار د دې بیماری زما او شو او ما ته ډیر تکلیف او زه مې چې زما د اثر کې چې راو وته لکه ها ها صحیح شو او کله نه کله باندې شپې دا د اوشي لکه بالکل زیر کې مرما ټیک شو ګبراحت د تکیږي ګبراحت را ته کیږي خو ما ډیر کوشش وکړ ډیر معلومات پاو کړو ډیر راځنه مې وکړو څه خبر نه کوي لکه نو ما یې تاسو را پروګرام مې ما دې چې تاسو ته پوښتنه کوم او تاسو ته دا وایو خو یاځه په کلینیک زړه ته ما ته کلینیک زه هغه ما کوم کتاب ته مخکې ویلو خو زما نه غزیر ته ودی زه ته فل حال یو دوايي خیم دا به راوخلې دا به استعمالې او بیا چې ته ټایم مې لو شي نو بیا به وزټو کې نو ان شاء الله چې مسله به حل شي دا راته وایي چې څه دوايان خو نه خوري دین علاوه او دغه دا څومره دا وایي مخې دا د سټانو د سټانو ګولې مډی ری استعمال کړئ دا دغه دا او دا ډیر ډیر علاج وکړو ټیک شو ټیک شو ټیک شو او خو څنګه کې لکه نو ما تاسو نن دا تاسو ته و دي چې لکه دا سم سلام سره راغلی دا مې تاسو په ماته کلیری کوه چې زه الته کې درته ما نو کلیری ترنه دا د وایره دا وایي ما ته ډیر زیات تکلیف زه ته دا وایي خې ما کو تاسو د مټه نه خبرې کوي نو تاسو ته سواد کانجو ټاون شپ بیان یې زده زه ته دا وایي خې ازه سوات تاون شپ کې تاسو کوم ځای کې
د اتوار په روزمانی یو جی جی ډاکټر ما ته ویلی وي جراثیم نشته استاد سم سره نشته کله راغلی چې مرزا ته کوزوم کله سوې کله سوې خو دې معنی زه خبره کوم دې معنی تعالی آگاهیم درکو دوایم دته خیو ټیک شو ټیک شو ډیره مننه ډاکټر صاحب دی جی تاسو چې کومه بیماری ده دې باندې بلغونې مونږ خبر هم کوو او تاسو له بده دې دوایي چې کومه ده هغه هم ډاکټر صاحب وښایي خو مونږ سره وړې شانتي دمې ټایم شوی دی اخلو یو وړې شانتي دمه دمې نه بس راځي جی یو ځلې بیا هر کلی بریک نه پس او تاسو ګورئ پروګرام روغ صحت ما سره دی ډاکټر حسیب علی خانزاده او بریک نه مخکې چې کوم کالر مونږ ته کال کړو هغه ته به مونږ دوایي هم ښیو او روانه بالکل وی راته شيږي کنه هارت برن وته کیږي او یې شپې را باندې اکثر غبراهټ هم راشي او اخیره خبره دا وکړه چې ټیسټونه مې کړیو نو وینه جراثیم شته او نه زخم شته ٹھیک شو صحیح دی کیس ته مونږ وایو نروس ڈسپیپسیا ٹھیک شو یعنی د معدی هغه علامات چې کم اعصاب سره تړلی دي ٹھیک شو دی کې بیا د معدی مونږ ټیپیکل دوایان یعنی نکسومی کا او نټرمفاز او هایډراسس دا مونږ دی کې کتی نه استعمالو ٹھیک شو د کوجه ده چې دا مریض ګرځي دی ټیکی کې نه پینزو کالو نه د شکایت ده خو دا مسله صحیح سو پرسی نه نو په دی وجه دی ټیکی کې نه ځکه چې ساده د معدی دوایان وته ملاویږي دی کې مختلف اپروچ پکار دی دی کې به یو دوایی دی خوري ارجنټم نیٹ ارجنټم نیٹ بالکل ارجنټم نیٹ به دی خوري په 6% کې صحیح ٹھیک شو و سره به دوی ما دوایی واخلی دی کاربوویج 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 نو دا دوه دوایا نه چې دې استعمال کی ان شاء الله دا تکلیف هم ختم شي د تبه غبراهټ هم نه کیږي صحیح ده ورځ کې به سمره سمره اخلي دا دی دوه درې ټایم واخلی اردواړه دوایانی جی جی بالکل صحیح ده دوه یا درې درې ټایم چې کم دی اردواړه دوایانی به تاسو اخلي پینځه پینځه کترې دي پینځه پینځه کترې دي سبا دی بالکل ټیک ټاک شي د ټوله مسله به ختم شي وسه کو بیا هم د تکلیفو یا د دوایانی ملونه شوي کلینیک ته دی بیا راشي ډاکټر صاحب او جی بیا خو تاسو ته د سوات کانجو ټاونشپ چې کم د ډاکټر صاحب کلینیک ته هغه تاسو ته زیات نه زو پریوزي نو هغه ته تاسو راتلی شئ اتوار پر ورځ ډاکټر صاحب هلته ناست وی جی ډاکټر صاحب مونږ به واپس خپل ټاپک طرف ته راځو چې کم ماشومانو نه جی جی امتیاز باندې چې مونږ یورین باندې خبره کوله چې ماشومانو ته دا مسله وی هغه باندې بلغونه نور خبره او کو بیا هغه نه پس علاج طرف ته تاسو راشئ چې دې څه دوايي علاج سره دا کولو کې چې کم نه نو یا داسې بیماری ٹھیک شو کرانه کو یا دا وی اعصابی کمزوری یا دا سه واړه چې دا غي خټه کی چینجی یو نو اغي کم دا علامات او جی خټه کی چینجی وی اغي تم دا علامات نه صرف کټ کی امتیاز کول بلکې اغي شپې غاخونه مکرچي یو ټیت گرایندنګ هم کوي نو دا د ودرې وجه کی دی شي او دا واړو په کټ کې خوب کې امتیاز کول د پاره بهترین دوايي چې دا نو اغه د ایکویزیټم ایکوزیټم بالکل ایکوزیټم ډیره بهترین دوايي ده دا په ماشومانو کې چې کم کټ کې امتیاز کوي خوب کې هغه د پاره دا بهترین دوايي ده ټول استعمال ولري صحیح ده نو یو دا یو ټایم ولا او جدا د شپې یو ټایم ود کې دوه مخ یو ټایم شپې چې کم دی ود کې دوه مخ کې تاسو ماشومان دا دوايي ورکول شي په دې چې اکثر ماشومانو کې دا مسې ښه ډاکټر صاحب دې ماشومانو کې دا چې اکثر ماشومانو د شي او وبې ډېر زیات خلی نه اوزي هغه خودي سره پرابلم نه وي هغه سټمک ایشو سره وي نه هغه دا خېټه چنجو سره وي اکثر هغه سره وي او دماغي کمزورې سره وي اکثر مونږ وینو دا چې کم سی پی چایلډ دی مزور ماشومان دی یا دا آرتیزم شکار ماشومان دی نو دی کم د خلې نه دا لاړې رابېږي نو دا هم د دماغو کمزورې یا د خېټې چینجو سره هم د دې تعلق کی صحیح ده تاسو سی پی چایلډ باندې خبر او کړل نو اندي طرف ته مونږ واپس راشو چې سی پی چایلډ دا چې کم سپیشل ماشومان دی مزور ماشومان دی دې کې دا اوټیزم چې کومه بيماري ده لدا اکثر ماشومانو کې وی یو خود دې بيماري لغونه تفصیل وایي چې دا بيماري اصل کې کمی طریقې سره وی ماشومانو ته اور د دې علاج بیا ممکن وی او کنه وی داسې ماشومان اوټیزم اوټیزم چې کوم نه نو دا یو ذهني مازوري دی ته مونږ ویل شو ټیک شو سی پی چایلډ چې کوم نه نو د کې ماشوم جسمانی تور مازوري ټیک شو صحیح اوټیزم داسې مرض دی چې په دې کې ماشوم جسمانی طور ٹیکی گرزی صحیح نور ایکٹیویٹیز صحیح خو ذہنی طور معذورتیا وی ٹھیک شو اگے کہ معشوم خبریں نہ کہی ٹھیک شو
هغه ماشوم چې وي هغه هر وخت هایپر وي سنا سشیز کې لګیا وي هر وخت مطلب غصه ول ډیر زیات غصه ول ډیر زیات ورزي اګریشن پکې ډیر زیات دي ٹھیک شو او توڑ پوڑ کوي نور ماشومان ته نقصان هم رسي او چغي وخی او ایون خپل میتیازو کې خپل لاس خپې هم ګنده کوي نو دغه ماشومان ته ویل شي اوټیسټک چایلډ ٹھیک شو د اټیزم بیماره خکار ماشومان صحیح. نو د دې هم ډېر مریضان شته دی په معاشره کې صحیح جی جی. نو ډاکټر صاحب دا خو ماشومانو پورې خبره وشله اندې کې چې کم ماشوم لوی شي هغه کې هم دا ذهني معذوري وي جی. نو هغه خو بیا چې بل انسان له نقصان ورکول شي نو پراپر نقصان بالکل دې کې مونږ وینو خاص کر زمونږ کې پی کې سایت ته چې کم فیملیز کې داسې ماشومان دي د ارتیزم ښکار نو هغه باقاعده هغه تړي ٹھیک شو په کمره کې لاک ساتي او ډېر پازیت بل چې اعلی لکه دا نقصان ورنه کی نو ډاکټر صاحب دی نه بهتر نه دی چې هغه د هومیوپیتک یو کامیاب علاج روان دی دی طرف ته دی راولي او د غي پراپر علاج وکي ماشومان نو د دې خو علاج کیږي ولی نه کیږي خو دې کې چې سمره انیشل سټیج کې کم عمر کې علاج شروع شي نو بیا ماشوم زر ټیک کیږي ٹھیک شو صحیح. او زمون چې کم معاشره کې د خلکو سوچ دی یعنی یو هایپر اکټیو ماشوم دی اغه مور پلار دا غواړي چې بد دی رال نه شکا وی دین در داس دوايي ورکه چې دی نشه شي او مونږ ته پارام شو نو هومیوپاتي کې داس دوايي نشته چې ما شوم نشه کړی شي ٹھیک شو هومیوپاتي میډیسن سره جنټلیټی کیږي رو رو ټیکيږي وخ ور کول پکاري کم اس کم چې یو شپګتم میاشتې کال ما شوم علاج وکي نو اغه ال نورمالټی طرف تراشي چې دلته کم پنجاب سایت ته اسلام آباد هری پور پټابات دا خلک په دې خبره او د داسې مریض په کیر باندې پوهې دي هغه ولې علاج کوي نو هغه ټیکيږي چې کوم زمونږ کې پی کې سایت ته دي هغه نه د داسې ماشوم هندل کولو طریقه ورزي نه زمونږ سرکاري سو ادارې شته داسې ٹھیک شو چې داسې سپیشل ماشومانو د پاره او نو والدین د کواله په خپل انګلیش کولی شي ون ټو ون زه خو ما دې سره سره والدین د پارم یو کاونسلینګ چې کوم دی هغه ډیر زیات ضروری دی بالکل ضروری دی چې ظاهر دی بل خبر به ور سره کوي هغه به پویوي نو هغه به د ماشومان هغه طریقې سره خیال ساتي او علاج طرف ته بمراځي بالکل ضروری دی پېښور ته مونږ یو ماشوم راولي د درین نو هغه د ارتیزم ښکار دی ٹھیک شو هغه ملکه ساده الفاظو کې مونږ ویل شو چې لیونتو بیماری دی ٹھیک شو اغه غی تړلې او د وړوکوالي نه تر اوسه پورې اغه باغی تړو ٹھیک شو ویزه کچې دی با روزي او خلکو نقصان ورکي او خلک شکایتونه کوي بیا خامخا معاشره کې هم څوک دا نه وی چې دا بیمار دی اغه خو وی دا بدتمیز دی ٹھیک شو وی دا بدتمیز دی پلار او تاکل نه دی هولې مور او تاکل نه دی هولې وی چې زی او سپېړ او خپل پخپل به ٹھیک شي حالانکه داسې نه یو ٹھیک شو اغه هغه ماشوم تړو اوس تقریبا سلورم پنځم میاشه دا د غی د والدینو مون کونسلینګ وکړو چې بای کو تاسو دا ماشوم تړې یا تاسو د سر کاپریشن نه کاوه نو د هایپر اکټیویټی یا د چې کوم بیماری دا د چې کوم اګریشن دی د چې کوم نقصان ورکوي دا به ورسته روز سیوا کیږي سیوا کیږي تر دې پورې بس واشي چې دی به دا زنجیر ماتي ځان پسې اخر خیر دا وی مون کونسلینګ وکړو خپل ځان تم نقصان رسېدا سم ماشومان کنه اغه نشم کونسلینګ کو اغه وسره کور کې یو کیئر ټیکر داغه په ذمہ ولګو چې بای بس د ما صرف نظر ساته اغه ماشوم نه وسلور م میاشت د تیر جمعرات راوستو دومره خولې مون سره ناس ته خپارم ایس هایپر اکټیویټی پکې نو نو داسې وړو سره زیت کولو او داسې وړو د مرزه ډیر اگینست لرم چې کم نه نو دی وړو لا د مرز سی واقعي صحیح نو د دې خبرونه به انسان ځان بچکی خیال بتاتی پدې چې د اغه تاسو بکیر کوي اولاد خو تاسو دي نو هغه به مخ کې چې کم دي اغه ته بهتري طرف ته راځي اخلو یو وړه شانتي دمه تمه نه پسره جی یو زلی بیا هر کله تاسو ګوري پروگرام روغ صحت ما سره ډاکټر حسیب علی خان زاده جی مونږه ماشومان باندې خبره کوله اغه ذهني معذور ماشومان چې کم دي اغه یې باندې خبره کوله نو ډاکټر صاحب اوس داسې ماشومان چې ځان تم نقصان رسې نور تم نقصان رسې او ظاهر دی باز خلک په پویم نه دی چې دا اغه علاج طرف تراولي نو دا به کومي طریقې سره مونږه هاندل کوو چې دا ماشومان هم ټیک شي او داسې څه نقصان دی مول نه ورسي ګور یو خو د دې والدین د پاره چې کم دنو پوی لازمی ده چې هغه پوی دې د دې په مرز باندې ټیک شو دې ته ویل شي اټیزم اټیزم متوځه کوي چې د کې یو
آرټیسټیک اټومیټیک بیهیویئر ټیک شو یعنی اوس زه ته روغ یو مونږ ناس یو سکرین باندې نو مونږ به وایو چې مونږ داسې حرکتونه کوو ټیک شو خو دا ماشوم چې کم نه د د په ذهن کې دا نه چې زه دلته اوس کلینیک کې ناست یم یا زه ټی وی باندې ما یا زه کور ما د ته دک هیڅ خیال نه د د ذهن ته چې یو خیال لاشي اغه دې پرفارم کی بغیر سوچ سمجه ٹھیک شو یعنی دی وی چې زه دا موبایل لالم دیوال نه راو بغم دی به راوالی دیوال له بیرو بغي وداوت اني سیکنډ تھاٹ کنه نو دی کې والدینو د پاره پوهه لازمی ده ٹھیک شو د والدینو کوپریشن دی وړو سره ضروری دی د نن نه 50 کال مخکې چې داسې بیماری مخې تراله داسې ماشومان ډیر مخې ترالو نن نه 50 کال مخکې امریکا کې ډاکټرانو بوي چې د دې ماشوم ذهني دا کیفیت چې کم جوړ شوې ده دا وی د مور د غفلت د وجه جوړ شوې ده ټیک شو وی دا مور صحیح توجه نه ورکړې یا مور نه د غافل پاتې شو نو دا غي د وجه د ماشوم دا بیهیویئر دا سه بد تمیزه شوې ده او د ټول پړم کوي او د خبرم نورې د نقصان ورکړي د ملمم نه پیژنې د خپلم نه پیژنې د پردیم نه پیژنې خو چونکه چې ساينس ترکیو کلا زمانه اډوانس شو نو هغه ماشومانو کوم دا مرض را مخې ته شو چې کوم ماشومانو له مور ډیر خیال ساتو باقاعده پورا پراپر کیر ولا کون هغه کوم دا مرض را مخې ته شو نو اوس د نن په دور کې هغه د بیماری له نوم ورکو آرټیزم آرټیزم نوم په دک کې ورکو چې یو اټومیټیک بیهیویئر ډیس آرډر دی په دی وړو کې ټیک شو یعنی دی سوچ او فکر نه کوي بس څه دي له تراشي هغه دي پرفارم کی او د دې وړو خاصیت دای چې دي خبرې نه کوي دي خبرې نه کوي او دي تاسو ستر گیم نه ملاوي او دي ته چې تاسو واس کې نو دي به تاسو سره ستر گیم نه ملاوي دا څه وجه نو بس دا دي بيماري او کیفیت او نو دا سه ډیر ماشومان نن سبا معاشره کې شته خو والدینو ته د غي د دې مرض پته نشته په بل خبره ده چې دا مسله قابل علاج ده ٹھیک شو دا مسله بالکل قابل علاج ده مونږ ته هموپیتیک کې چراشي نو مونږ د دې هر یو جدا ماشوم چې کم سیمپټمز دي د هر یو جدا ماشوم مختلف طریقې سره علاج کوو او الحمدلله هغه ټکیږي په زرګونو کیسونه دي موږ سره داسې بیمارې او یو کیس موږ سره ټیک شوی هم دی زما خیال ما پروډیوسر صاحب ته ویډیو لیګل هم نه کو شیر کول غواړی تاسو خلکو سره شیر کول بالکل جی هغه ویډیو پروډیوسر صاحب کا هغه ویډیو تیار ده نو زه وایم پهلا به هغه ویډیو مونږ پلی کو چې هغه مونږ وګورو او بیا به مونږ د دې علاج باندې هم لغونی خبره وکړو چې د دې علاج هم مونږ ته آیډیا او شي پته ولګيږي چې د علاج کمی طریقې سره دی مونږ کولای شو جی میں ڈاکٹر رسیب خان زادہ آٹیزم پہ بات کریں گے یہ جو بچی ہے مالی اس کی عمر جو ہے وہ تقریباً ابھی 8 سال ہے ایک سال پہلے یہ بچی آئی تھی اور آٹیزم کا شکار تھی ہائپر ایکٹیویٹی تھی اس کی اور اسپیچ بھی ڈس آرڈر تھا اور ایگریشن تھی اور بیہیویئر میں بھی کافی پرابلم جو تھی وہ آ رہی تھی تو ماشاء اللہ تقریباً ایک سال کے علاج کے بعد ابھی یہ جو ہے نو زرمالا اوپر دیکھو ابھی یہ جو ہے اس کی اسپیچ بھی آ گئی ہے اور اس کی جو ہائپر ایکٹیویٹی ہے وہ کافی حد تک ختم ہو گئی ہے ان کے جو ماموں ہیں وہ ان کو لے کے آتے ہیں دیر سے تو ان سے بھی جانیں گے کہ کیا پروگرس رہی کتنے حد تک اس بچی میں امپرومنٹ آئی اچھا آپ اپنا نام ہے جی میرا نام انتخاب عالم ہے اور یہ میری بہن جی ہیں ٹھیک ہے یہ تقریباً 3 مہینے سے بیمار تھی اور مختلف ڈاکٹروں کے چکر ہم نے لگائے لیکن امپرومنٹ نہیں ہو رہی تھی بچی دن بدن خراب ہو رہی تھی ٹھیک ہے جب خیبر پہ آپ لوگوں کا پروگرام دیکھا اور یہاں کا وزٹ کیا تو دوسرے منتھ ہم نے اس میں چینجز محسوس کیے ٹھیک ہے اب تقریباً 1 سال ہو چکا ہے ٹھیک ہے بچی نے بھی بولنا بھی شروع کر دیا ہے ماشاء اللہ اور ماشاء اللہ اپنا نام بھی تبدیل کر دیا ہے پہلے اس کا نام ہم نے ماروی رکھا تھا اچھا اب خود اس نے اپنی مرضی سے زرمالا نام جو ہے نا وہ اپنے لیے منتخب یہ کہتی ہے کہ مجھے زرمالا زرمالا بول اور جب لوگ ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ کا نام کیا ہے تو یہ ماروی نہیں کہتی ارے زرمالا یہ زرمالا کہتی ہے تو ماشاء اللہ اب یہ بہت بہتر ہے ٹھیک ہے اور ان شاء اللہ آئندہ جب علاج اس طرح جاری رہے گا تو یہ مکمل طور پر ٹھیک ہو جائے گا
तो ये जो मारी है इसको अपना नाम पसंद नहीं है और ये कहती है कि मुझे जरमाला के नाम से पुकारा जाए। तो माशाल्लाह इतने हद तक ये बच्ची इंटरेक्टिव हो गई है। तो ऑटिज़म के जो पेशेंट है या ADHD के, ये बिल्कुल काबिल इलाज हैं हमारे मेडिसिन में, लेकिन ये टाइम टेकिंग होते हैं, वक्त लेते हैं। तकरीबन अभी इस बच्ची का एक साल इलाज हुआ तो माशाल्लाह ये अभी बहुत बेहतर होगी। ऊपर देखो वो जरमाना बराबर पर अच्छा, तो ये बिल्कुल काबिल इलाज है। तो अगर आपके आस पास फैमिली में ऑटिज़म के बच्चे हों जिनमें हाइपर एक्टिविटी है, जो तोड़ फोड़ करते हैं, बाकी बच्चों को नुकसान पहुंचाते हैं, तवज्जो नहीं देते, कमांड फॉलो नहीं करते, ये सारे अलामत ठीक हो सकते हैं हमारे इलाज में। शुक्रिया। تاسو هم دا کلیپ چې کوم هغه وکتلو د ویډیو او ماشاءالله ماشومه چې کومه وه هغه اوس بهتري طرف ته روانه ده. نو ډاکټر صاحب د ماشومې مطلب پهله خبرې هم نشي کولی، اوس دا خبرې هم کولی شي، خپل نوم چې کوم دی هغه هم خپلې مرضۍ باندې چوز کړلو هغه هم وکړلو. نو دا د آرټیزم ماشومان چې دي سپیچ نه وي، دوی خبرې نشي کولی. صحیح، ټیک شو، دوی خبرې کولی نشي. د سره اوس دې ماشومې دومره خبرې شروع کړې وي چې خپل نوم یې چینج کړی دی، کور هغې سره جګړه وي، ما ته به زرماله وایې ماروی نوم دی، نوی ماروی نوم دا ما نه دی، خو ما ته به وي تاسو زرمالا وایې، ځان لې په خپله نوم یې ښودلی دی. څومره ښایسته نوم یې ځان لې چوز کړی. نو دا ماشوم هم چې کوم نن هایپر اکټیو وه، دی به توړ پوړ کو، دی به اوس دا بالکل په آرام ریلیکس ناست دی، موږ سره خبرې مبرې وکړي. نو دا آرټیزم بیماری چې ده دا بالکل قابل علاج ده. صحیح ده. نو د دې علاج لغونې طریقه به تاسو وښایئ چې څومره عرصې کې بهتري طرف ته راځي او علاج کمې طریقې سره کوئ تاسو؟ د دې هر ماشوم انډیویژول کیس وي که نه، او بعض نیم ماشوم وي د هغه کیس ډېر سیویر وي. ټیک شو، یو ماشوم موږ له راځي کرسچن کمیونټي سره، د هغوی تعلق دی، جوی نوم یې دی که نه، اسلام آباد ته راځي، عیسایان دي. نو هغه چې راغی شروع کې هغه زمونږ د کلینیک ټولې دوایانې رجسټرې دا هر څه به یې لاندې راوغورځولو، موږ له به یې نقصان راکو. هغه پلار ورپسې کله هلته منډه، کله دلته منډه. اوس تقریبا د هغه هم یو کال علاج وشو. اوس هغه راشي موږ سره لاس میلو کې، موږ سره کښېني. نو هغه لوی دی، ځوان دی؟ نه، وړوکی دی، ماشوم دی. دوایې ته په خپله خوله کولو کې او ټیک ټاک شوی دی اوس، ماشاءالله بهتري طرف ته راغلو. بعض نیم میندې، بعض نیم والدین داسې وي چې د هغوی کور کې داسې ماشومان وي، هغوی یې د نشو په دوایانو باندې ساتي، بس هغوی وایي چې دا دې اوده وي هر وخت. نو دغه دوایانو د وجې دا ماشومان بیا نور خراب شي. ظاهر ده، بیا هغه خو له فرق نه ورکوي، بلکې نقصان ولې ورکوي. بالکل. نو د دې ټریټمنټ کېږي هلته کې الوپیتک سایټ ته، الوپیتک سایټ ته ورته هغوی وایي چې د دې علاج نشته. او دا وته نو وی چې یاره یو بل الټرنیټیو طریقې علاج کې، هوموپیتیک میډیسن کې د دې علاج شته دی، یا موږ لیدلی دي چې داسې ماشومان ټیک شوي دي. نو تاسو وړه یو ښه هوموپیتیک ډاکټر وګورئ، هغې لې بوځئ. دا وته چرې نه وایو، دا هم زیاتی دی که نه، داسې وړو سره، داسې فیملی سره. نو بالکل هوموپیتیک کې علاج موجود دی. کم هوموپیتیک پریکټس چې په سنگل ریمیډی کېږي، یعنی د کمبینیشن او کار نه دی دا، ټیک شو، دا نمبر یې ورکوي، پلانکې نمبر دوایي هوموپیتیک په هغې دا نه ټیک کېږي. کلاسیکل سنگل ریمیډی پریکټس د هوموپیتیک چې کوم پیور هوموپیتیک میډیسن دي، په هغې کې دا 100% ټیک کېږي. څنګه چې زمونږ سی پی چایلډ ټیک کېږي، معذوره ماشومان ګرځېدل شروع کی تاسو وینئ، دغه شان زمونږ دا ماشومان چې کم ساده الفاظو کې وته دی لیونی وایو، حالانکه دا لیونی نه، دا اوتیسټیکی د کښه، ظاهر دی یو بیماری ده ولا کنه، هغه خو ټیکون راځي ولا. بالکل. نه دا ماشومان هم ټیکيږي، خو دا ماشومان په نسبت د سی پی چایلډ وخت ډیر اخلي، د کې د والدینو تعاون ډیر ضروری دی. صبر سره انسان کار اخلي، نو بیا دا دی ظاهر دی یو بیماری ولدا او غم ذهنی طور باندې ده، نو هغه دپاره به وخت هم تاسو لګوئ او خیال به هم ساتئ په دې چې ستاسو تعاون سره، د مور پلار تعاون سره، چې ډاکټر سره تعاون کوئ، نو هغه بیماری علاج به پراپر طریقې سره یو ښه غونه علاج بلد. موږ چې کوم دا ماشومان راولي، موږ یو خبره دا هم نوټ کړې ده چې کله دی خپل عمل شروع کی کنه، خپل چویړ او چغې رولې
نو مور ازر موبایل ور کی لاس کی اغه ډیره لوی چې موبایل ول ور کی بیا ټیک ټاک شي بیا دی دا بیماری ختم نو ازه کدا موبایل ولا بیماری چې کما دا دام واقعي ډیره بد دا بالکل نه زه ما ټول نه لوی بیماری خو دا موبایل دی جی دی ما شومان زیات خراب کړو خپل یو ور شانتی دمه د مینه پس را دی بریک نه پس یو زله بیا هر کله او ما سره دی ډاکټر حسیب علی خان زاده او مونږه زهنی معذور چې کما شومان دی د اغه علاج باندې هم خبره وکړه نو یقینا تاسو بم پوي شی وی ظاهر دی چې کم کور کې داسې کیس موجود دی کمزی کی دی نو مور پلار ته پکار دی چې اغه دیم تاونو کی او ډاکټر حسیب کتا سو وګوري مختلف زینو کی ناشته او د دې وجہ دادا چې هر یو مریض دی پارا یو سہولت دی وی لکه اوس د پېښور نه کتا سو اسلام آباد ته ټایم نشي یو باسلے نشي راتله تاسو ته لری پریوزی یا بیا نور ډېری مسئلے مسائل وی انسان سره نو اغه پېښور کی هم کلینیک اوس کلاو کړي دی تاسو التت لې شي او اسلام آباد کی خپل موجود دی سواد کی هم دی او ثوابی کی هم دی نو دا چې نزو کمی علاقے تاسو ته نږدې پریوزی او اوس جمعې په ورځ چې کم دی اگر ډاکټر صاحب ثوابی کی نی اسماعیلہ ثوابی کی اتوار په ورځ چې کم دی کانجو ټاؤن شپ سواد کی نی او پیر منگل بوت چې کم دی دا په دلتا اسلام آباد کی وی ډاکټر صاحب او بیا اغه نه پس پېښور ته چې کم دی جمعرات او رسکینی نو د مختلف ځایونو کې کلینیک کلونې وجم انداغه دا چې تاسو ته دی فائدہ ورسی چې تاسو مختلف ځایونو کې چې کم ځای تاسو ته نږدې پریوزی تاسو هلته تشریف راړئ په دې چې یو ښه علاج دپاره یو ښه ډاکټر هم ضروري دی دا نه دی چې هر چاله تاسو ورشئ او لږ ساعت علاج وکړلی او فرق هم رانغلو بیا تاسو پرېدولو یا کېدای شي تاسو سیټسفای نه شئ نو ځکه دې دپاره هم ډېر ضروري دی یو ښه فیصله چې یو ښه ډاکټر وي نو هغه به بیا یو ښه علاج هم کوي ډاکټر صاحب لکه تاسو ویلو او دا خو ډاکټر نه علاوه چې کم دی نو صحیح میډیسن هم پکار دی ٹھیک شو زموږ میډیسن ټول جرمن ویلمر شوابه او ډاکټر ریک ویګواله میډیسن ډاکټر صاحب چې کم خو ډاکټر وی د هومیوپاتیک صحیح پوهه ډاکټر وی صحیح ایکسپرت وی نو هغه به یقینا دوایان هم خي ور کوي بیا ولا بالکل هغه به دوایان خي ور کوي شته دي داسې ډاکټران ډیر لیجندز ناس دي او هغه سنگل ریمیډي پریکټس کوي ٹھیک شو کمبینیشن سره چرې مریض ته شفا نه ملاویږي مریض ته وقتی آرام ضرور ملاوی دی شي خو هغه ته کیور یعنی شفا پرمننت شفا چرې نه ملاویږي د مریض شفا په سنگل ریمیډی کې ده ٹھیک شو دا چې کم یو بوتل کې لس دوایانې مکس شوي او هغه ول ورکی هغه سره مریض چرې ملټی کی صحیح ده صحیح ده ډاکټر صاحب لکه معذور ماشومان چې کم دی سی پی چایلډ دی یو خو بهترین علاج په هومیوپاتیک میډیسن کې موجود دی او دی یې ټیکیږي نو اندازې چې کم خلکو ته فالو جو شي د لوی عمر د اغیم علاج تا خو علاج سره پہلا به ماته دام وایي چې یو نارمل انسان دی هغه ته فالج څنګه کېدلی شي هغه دی هغه بیماری نه ځان څنګه بچ کولی شي ګوره د نیورو سر ریلیټډ چې څومره مرضونه دي په هغې باندې موږ ښه تحقیق کوو زموږ د اسلام آباد چې کم سینټر دی هغه کلینیک نه علاوه زموږ یو ریسرچ سینټر هم دی ٹھیک شو هلته کې زموږ باقاعده تحقیق کیږي په میډیسن باندې په پیشنټس باندې او ډېرو شیزونو باندې نو د نیورولوژي ریلیټډ چې څومره کیسونه دي الحمدلله هغه ټیکیږي نه صرف سیریبرل پلسی نه آرټیزم نه فالج بلکې د دې نه علاوه داسې پیچیده بیماری دي د نیورولوژي چې کم ته موټر نیورون ډیزیز وي هغه موږ کار کوو الحمدلله هغه موږ سره ټیکیږي دا شان پارکنسنزم دی پارکنسنز ډیزیز دی هغه موږ سره ټیکیږي دا شان ملټیپل سکلیروسس دی دا هغه موږ سره په سونو کیسونه دي الحمدلله ټیکیږي دا ټول هغه مرزونه دي چې دیتا ډاکټرانو جواب ورکړي ډاکټران دا ډیکلیئر کړی وی ټرمینلی ایل پیشنټس ټیک شو یعنی دا سه مرز چې کم مرز به اغه مریض قبر ته رسېږي لا علاج دی او دا بسې دی اغه الحمدلله راشي زمون کې یو تا مونږ پاغي دغه په کیس باندې شړی کو باکه د ریسرچ په کو او هر میاش کې دا غینه پروګرس ته پوس کو کم ځای کې چې کیس ان ختی یو پروګرس پکې ناراضي مونږ شي سټاپ کو بیا خپل غي باندې سوچ او فکر کو چې وای دا اولی دا مریض دویمه میاشت دریمه میاشت او د کی امپروومنت ناراضي مونږ د پاره خپل یو پریشانی جوړ شي نو ټول ټیکیږي د نیورو ریلیټډ خبر تاسو د فالج وکړه چې فالج کیږي ولی فالج یا د های بلډ پریشر د وجې کیدی شي صحیح ٹھیک شو بلډ پریشر ډیر زیات های شو دماغ کې رګ شلی دی شي ٹھیک شو دماغ کې رګونه دي ٹھیک شو
اغش لی دیشی برین هیمریج چه ستاوی دا غیدا وجه فالج کی دیشی یا د زړه مریضانو کوم فالج کی دیشی اغه مریض چې چاته هارت اٹیک شوه دی او دا غ د زړه چې کوم ایجکشن فریکشن دی یعنی د زړه د وینې پمپ کول چې کوم افیشنسی دا چې دا کمزور شو دا غیدا وجه پړ کې دا سه کلاټ جوړ شي د وینې او لوټړه پاتې شي چې اغه کله د وینې فلو کې سټریم کې روان شي او لاړ شي مازغو ته او مازغو کې چون کې رګونه تنگ دي الته کې اونخلي نو الته کې چې کم ځای اونخلي نو هغه حصه د دماغو د اکسیجن نه دا شي او ډیمیج وشي الته کې نو داسې یو فالج کې دي شي ټیک شو دا دوه درې مین وجه دي یعنی د اکسیجن یا د وینې کمی چې دماغو ته د یو منټ ته پارم راغې نو هغه حصہ د دماغو ډیمیج شي او هغه فالج کاس کی هغه کو د غس طرف دماغي نو هغه صاحب خیل اس او خیخ په او خبره کار پری دی او کو هغه د خی طرف دماغي نو هغه صاحب غس طرف لاس او خپا کار پری دی او سٹول او یورین مو سره ډیسټرب کیږي نو فالج دماغ ته د اکسیجن یا د وینې د کمی د وجې کیږي صحیح نو هومیوپاتي کې تاسو وایي د دې خې علاج موجود دی بالکل علاج موجود دی بالکل دا بالکل علاج موجود دی 100% علاج موجود دی زمون مازغو کې دومره پوتنشل شته دی دومره دی کې قوت او دومره دی کې طاقت شته دی چې کله دا ډیمیج شي نو هغه د دماغو حصہ چې کومه صحتمند ده هغه دا هغه ډیمیج شوی حصہ کار په خپل ذمہ باندې واخلي یعنی د برین هیمریج مریض دی هغه ته دماغو کې بلیډینګ وشو د دې لاس چې کوم دماغ دی هغه ډیټ شو ټیک شو سوکړو شو اوټ شو بیا هم دغه مریض له چې ایکسرسایز وکي صحیح علاج ولو کې دغه لاس واپس کار شروع کی صحیح نو دا سینه د چا کوم مازغه ډیمیج شو اوټ شو هغه واپس گروت وکړو بلکې هغه مازغه چې کوم دا لاس کنټرول کی هغه د دې لاس زیمم په خپل سره غستی شي دومره دماغ چې کوم دی لا یو سفیسټیکیټډ سیستم جوړ کړی دی مازغه څه کمزور شي نه او عام انسان په دنیا کې 2% دماغ هم نه استعمالي دا بایکی 98% دماغ موږ سره اسه بس قبر ته لاړ شي جی په فضول شیونو کې استعمال کوي نه د انسان د دنیا کې نه د انسان د دنیا کې دومره کیپیسټی نشته چې د ټول مازغه استعمال کړي ٹھیک شو یعنی آینسټاین یو جینیوس و ٹھیک شو داغه مازغه معنی غټ تحقیق شوه دی آینسټاین یو ډیر غټ جینیوس سره یو داغه مازغه 2-3% استعمال شوی باغ او جی باقی داغه دماغ چې کوم نیورونز چې کوم هغه ساينس چې کوم تحقیق وکړو هغه وی چې د نور دماغ نه استعمال شوی د دا ټول جینیوس ټوب چې کوم دا صرف د 2% دماغ او استعمالو صحیح که پراپر استعمال مونږه د دې کول نو چرته نه چرته باندې رسیدل نو انشاء الله جنت کې به دا ټول مازغو دا کیپیسټی کولو شي بیا مونږ د 100% کیپیسټی کې استعمالو شو مونږ ته هغه سخکاری چې کوم مونږ ته اوس دې دنیا کې نه ښکاری مونږ چې بر وګورو مونږ ته بلو ښکاری ٹھیک شو مونږ ته نور څه نه ښکاری ځکه چې زمونږ د دې دنیا سره لیمیټډ یو مونږ معنی یو لیمیټ لګولې شوی دی زمونږ په نظر یو لیمیټ لګولې شوی دی ٹھیک شو زمونږ په غوګونو یو لیمیټ لګولې شوی دی زمونږ په سمیل سنس هم یو لیمیټ لګولې شوی دی سپیچ کوم دی سپیچ ډاګ ډاګ د شیطان اواز چې کوم دی یا شیطان ویني مونږ نه شو لیدي ٹھیک شو دا شان خلک وی چې داسې زناورا نه داسې حیوانات دي چې هغه جنات هم ویني خو مونږ نه شو لیدي زمونږ نه انسان په برین په سترګو په دماغو په هر قسم حس معنی د دې دنیا مطابق یو حد لګیدلې ده هغه حد نه زیات مونږ نشو کړی مونږ نه شو کراس کېدلې صحیح وایي جی ډاکټر صاحب تاسو او دومره تفصیلا دومره خې خبرې مونږ په دې باندې وکړلې خو لک شانتي وزه وایم ډاکټر صاحب تاسو اډرس وایم او بیا هغه نه پس چې کم ده ما ته تاسو د شوګر په باره کې هم لګونه یو څو خبرې بګو جی ډاکټر غفار هومیوپاتیک فیملی کلینیک چې کم ده هغه په اسلام آباد کې موجود دی جی پیراګون پلازا منګلا روډ کراچی کمپنی G9 مرکز او G9 مرکز کې دی پیر منګل بود دریو رزی چې کم دی ډاکټر صاحب الته کی کینی او د کې دا دی چې د ورځې 12 بجو نه تقریبا تاسو کې نه او یوې بجې نه 12 بجو نن خو او جی نو نارملی تاسو یوې بجې نه ټایم دی
یوی بجے نہ چکم دے اتو بجو پرے دا ڈاکٹر صاحب ٹائم دے نو تاسو اسلام آباد تر اتلن واڑی دل تے چرتن زو سی گئی اگد پارے یو واٹس ایپ نمبر نوٹ کئی کہ چرتن لری نہ رازی یا بیا تاسو سے رپورٹس یا میڈیسن یا س خاص میسج ڈاکٹر صاحب تر استون واڑی خپل ہیلتھ نا ریلیٹڈ نو 0300-333-9378 بانے تاسو واٹس ایپ کولے شی اور نارمل نمبر چکم دے 0300-911-6681 بانے تاسو کال کولے شی اخلو یو وڑا شانتی دما دمے نہ پس رازو جی بریک نہ پس یو ضلع بیا ہر کلے اور تاسو گورے پروگرام روک صحت زیم آسما اور ماسر دے ڈاکٹر حسیب علی خان زادہ اور مونگا مختلف بیماریاں نو بانی لگی لگی خبری کو اور ڈیٹیلن خبری کو تفصیلن خبری کو دا اغ وجہ داوی چتا سوتا پہلا دا اغ بیماری پا بارے کے لوگوں نے پتہ ہو لگی گی چدا بیماری دا سنگے اور کم وجوہات نہ کی گی نو اغ وجونا مونگا اخپل زانم بچ کو لے شو اور ٹائم بانے انسان اخپل دا صحت کا خیال و ساتی پر ٹائم بانے علاج شروع کی نو بیا اغا بیماری چکم دا اغا نورا سوا نہ کی گی بلکہ ٹائم بانی مونگا یو خوالی طرف تراشو پدی چی خدے پاک دا جون چی انسان لور کر دے دیر لوئی نعمت تے دے قدر کون پکار دے چی سو پوری جوندی یو نو کم از کم انسان دی صحت مند وی پا اخپل لاز بانی دی ہر سکی نو دا یو دی رخ خبر وی او بلکہ انسان پا اخپلم ریلیکس فیل گئی کنا چی ز صحت مند ہے ما بل چاہتا موتاجگی نشتا نو دا دیر لوئی نعمت تے جی او ورسرا ڈاکٹر صاحب دا 14 اگست میاشتا اگست میاشت چی کم دا خدای پاک دے ہمیشہ ہر کال مونگ تے نصیب کی چی سپر زموں گا جوان دے جی ورسرا تاسو تم او 14 اگست را روان دے او زما طرف نا جی تاسو اٹول ہوتا دے دیو رز دیر دیر مبارک شی چی یو آزادی مونگ تا ملاو شوی دا زمونگا دا ملک او مونگا پا یو آزاد ملکی اوسیگو او پا اخپلی مرزے بانتے خی خوشحالی سرا اور دی طرفنا ڈاکٹر صاحب طرفنا او دا ڈاکٹر صاحب پورا کلینک ٹیم طرفنا چکم دے اور زمونگا دا اٹول خیبر ٹیم طرفنا تاسو تا دی 14 اگست دیر دیر مبارک شی جی او دی کی بس دا خیال ساتے چی دا خوشحالی پا دی طریقی سرا سیلیبریٹ کئی چی نور چاہتا دے نقصان انہ رسی اخپل زان تا دی نقصان انہ رسی اسپیشلی اگو خلگو تا اگو زوانانو تا چی بائک بانی اوزی نو اگئی دی ڈیر خیال ساتی پدی چی انسان خو پدی دنیا نہ رخصت شی چی پا کمی طریقی وی خوبیا روستا مور پلار اور اخپل پورا فیملی چی کم دے اغا پا غم کی پری دی نو ازا کا یو خی طریقی سرا سیلیبریشن ہو گئی چی چاہتا دی اور اخپل زان تا دی نقصان ہو نہ رسی صحیح شکر ڈاکٹر صاحب سیدہ جی منگ سرا یو کالر دے ہلو السلام علیکم کم زینا اور سو خبری کوئی جی تبی کیوی وار سرا خبری کون مداخل کیوی لمبر نرے کلا جی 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 وائے ستا پوس مکول غواڑے ہلو جی جی آواز راضی جی ستا پوس بکون واڑے ڈاکٹر صاحب نا زو ستا پوس تا کو واگا سکتے جی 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 زو دا تا پوس کو مے کہ زما دین لا کے درد دے دول سکال نا د دول سکال نا او دم لا سے ایک فرے وغیرہ دے کڑی دا کو نا یا مارائی مارا سے می کری خوائی دے چ ورزی نے بساں کو صاحبان دی تے کم زین خبر کی پابولا تے زن رو رسا و پشاور تا کنا سبا نو دل تا خوبا تن تا پوستو کم گن دل تا خوبا تن ملو کا علم بار کنا اولی نا بالکل ہو دا مسئلہ دی دیر زڑا دا دی کستا مارائی کتن غواڑ کنا می زڑا دا خوبا می زڑا دا خوبا می زڑا سر ملو کنا خجی خا صحیح دا جی دیر منن ڈاکٹر صاحب ایم آر آئی خوڑی رزڑا دا نو دا دور سکال نو دی تکلیف تے نو خام خا دا سنجیدہ مسئلہ دی کی دی شی بعض اوقات خبر دا مہروی ٹھیک شو یا دا ڈسکونوی ڈسک پروٹروژنی ڈسک بلجی ٹھیک شو یا ڈسک سلیپی نو ہر قسم وجہ کی دی شی بیا دا آغی علاج موجود دے کنا چھ ڈسک بلجوی اغم ٹک کی گی ٹھیک شو بعض اوقات دا عمر دا وجہ دا مہرو تر منزا چھ کم ڈسکون دی دا ریپڑ شی دا چی ریپڑ شی نو مہرے کینی چی مہرے کینی نو خپوتم تکلیفی او ملاکم دردوی نو دا دے بالکل علاج تا دے خو دے دیل پکاری چی دے خپن رپورٹ سوخی ڈاکٹر تا داغی مطابق زان علاجو کی نو انشاءاللہ چی خبر شی بالکل جی تاسو کوشش ہو گئی چی سبا انشاءاللہ ڈاکٹر صاحب کی نی گلبہار مین روڈ پشاور تا نو تاسو کا پشاور تا تشریف راڑے اس تاسو پراپر معائنہ بہو شی نو انشاءاللہ علاج و شروع شی ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام کم زینا اور سو خبری کوئی جی زم ملتان میں خبر کو منیلو پر جی جی ملتان جی سید جی ڈاکٹر صاحب اور اس تپوس بھگوان واڑی ما دا تپوس ڈاکٹر نے خبر ہے کہ ما دی جڑو بیماری دا دیر جات علاج نکڑا دا شی می دات خوجی جی اور پاس سو نہ گوندور یا پاس دات دا ہٹے پھی جی دا جمدا چ روڑی جی
چې لاس په تېروم داسې رګو بند مې روړي دي چې ولاړه شم بالکل په پښو زور نه شم کولی دلته ملتان چې علاج کوم دوایي هرې میاشتې اخلم خو ما چې فرق نشته ورسره هغه وایي چې جوړو تکلیف دې ده ټیک شو او وزن دې زیات خو نه دی وزن مې 90 کیلو ده خا کوشش وکړه ته لږ وزن کم کړه او یوه دوایي درته ښیم دا به استعمال کړې انشاءالله دې سره به دې آرام راشي ښه ټیک ده ملتان چې لرې ډېرې خو نو بیا که داسې چکر مو ولګوله تا ته به ور ضرور درشو اسلام آباد ته ښه چې اوس درته فلحال زه دوایي ښیم نو دا راواله فلحال دا استعمال کړه دې سره به ښه شي انشاءالله دا پښو چې مې پاک داسې چې لاس په تېروم داسې روړېږي پښې د رګو مې پاک او پنجې خو دې نو میږي کېږي پنجه دې میږي کېږي خو نه اوده کېږي خو نه لاسونه مې داسې دګوتې مې اوده کېږي اوده کېږي که نه اوده کېږي ټیک شو زه ته یو دوایي ښیم ته به دا استعمال کې او خپل وزن به کم کې یو 10 کیلو وزن خو بس خندانی پښتانه خلک یې خوان ټولې خویندې مې داسې غټې دي او مور مې داسې غټه وه خو ستا ته مسله تا ته مسله ده که نه محرومانې چې لوټ سیوایي نو هغه بیا مسله سیوا کوي او نو ته به وزن کم ه واک کوم شپې سهار ته یم چې واک کوم ناشتې نه لول او شوګر مې نهشته بلډپریشر مې شته ښه جي ښه ښه دوایي نوټ کړه ډېره مهرباني ډاکټر صاحب وزن خو کمون ضروری دی که نه نو وزن کمول ځکه ضروری دی چې کله خبره ستاسو د محرو راشي نو دا ټول د وجود دا لوټ په څه معنی دا خو په سپاین معنی که نه د ملا چې کوم شاتیر دی په دې معنی ټول لوړي نو چې کله ستا وجود ویټ دومره زیاتي نو خامخا سپاین له خو زور ځي که نه د ملا محرو له خو زور ځي او بیا چې بالکل بیا چې ستا محرو کې پرابلم وي نو خامخا بیا خو وزن کمول ډېر ضروري دی جینی پایلم دوایي ده د دې دپاره جینی پایلم بالکل جینی پایلم به دې استعمالي په کیو طاقت کې کیو طاقت کې جینی پایلم جینی پایلم ٹھیک شو او 10 قطرے سار 10 قطرے غرمه 10 قطرے ماخام د روټۍ نه پس جی جی دې سره به ان شاء الله چې د دې د خپو د تکلیف هم ختم شي او خپو ته به سنسیشن هم واپس راشي خپې چې کومې اودي کېږي دا به اودي کېږي نه او د خپو طاقت پې بحال شي انشاءالله اور دی سره سره لغونه دا ڈائٹنگ خیال وکي شکر دی چې تاسو ته صرف یو بلډ پریشر دی دین علاوه سر شوګر مرز تاسو لنیشته دی نو بیا ضروری دی چې لغونه خپل ڈائٹ باندې انسان کنټرول کوي کنه د ورځې ک تاسو یو روټه پوره خوري یو ټایم نو تاسو هغه نیمه کوي انداسې سهار چې کومه دا غنیمه کوي نو دې سره سره بیا لږ لږم انسان کا وزن کمی او ډایټ بیلنس ساتي نو زویما وزن ورسره کمیدلی شي صحیح ده نو ډاکټر صاحب انشاءالله جی سبا چې کوم د پېښور کې کینی نو پېښور ټایم خو تاسو سهار نه دی ما سهار 9 بجو نه والا 4 بجو پورې یو مونږ پېښور ګل بهار صحیح او جمعې په ورځ چې کوم دی هغه ثوابی اسماعیلہ کے ڈاکٹر صاحب کی نی نو جمعہ پر ورځ تاسو مغه ټایمنګ سهار نواخلی مازیګر پوری وینو تاسو آرام سره تلی شي او اتوار پر ورځ چې کم دے کانجو ټاؤن شپ سواد کے ڈاکٹر صاحب کی نی نو تاسو ال ته تشریف راړل شي غو کم سهار نواخلی مازیګر پوری ټایمنګ بھی نمبر ما تاسو خېلی دی او ڈاکٹر سره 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 نمبر چې کم دے اغم چلیږي جی هلو السلام علیکم صحیح ده ډاکټر صاحب اوس لغونه به یو دوه خبرې ده په شوګر باندې اونکو یو خو د شوګر مریضان خو خیر هغه نه علاوه دا شوګر چې کوم دی عام انسان د پاره هم څومره نقصان دی او څومره فایده مند دی څومره مونږ ته ورځې کې د خوږو استعمال پکار دی او څومره نه دی کوم پکار خواږه ساده خواږه خو کال دی مونږ سره هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی فضل الله خبر کوم د صوابینه جی جی زما د مورو مسله دوی مخبل زما د تلی سوزی خجی خا ما سلطان د شپې ته خوب نشم کولی او تاسو شوګر خو نشته دی نه جی شوګر هم نشته دی پښوم خدای له چې ما پلاستیک ترجی دی وي خپې ته شوی خجی خا خا ټیک شو تا داسې کار وکړه چې جمعې په ورځ خپل ایم آر آی روړ ایم آر آی دې کړې ده جی ایم آر آی مې کړې ده ایم آر آی مې کړل چې ټکن مې کړې دي پلاستون مې ترې خپې کړې دي ٹھیک شو ٹھیک شو زه ته فلحال یو دوایي خیمه دا به شروع کې دې سره به د خپو د سوځېده چې کوم نینو دا کم شي او نور دا پتونان د دړ کوي یا سوځي نه جی پتونان مې دړ نه کې دا مورو د پس دا پټ چې کوم تل پټ نه کوږي ها ها ٹھیک شو ٹھیک شو زه ته یو دوایي خیمه فلحال ٹھیک شو جی کوم یو دوایي تھیلیم تھیلیم دوایي دا ٹی ایچ ای ایل آی ایم
ایلیم تیلیم جی ٹھیک ہے اللہ پامان خانو تاسو خبر د خوګو کړه کنه خوګو چې کومنګ او خرو نو زمونږ وجود ډیر مشاکت کوي هغه خوګو ازمول د پاره ټیک شو ډیر شوق باندې نو خوګو ډیر زیات نه خو د خوګو چې کوم نه د تاسو وجود کې تکاوت پیدا کوي دا کمزورتیا کار ته ډډ نه لګیدل دا ټول د خوګو د وجې تاسو خوګو بند کړئ کنه او کنټرول کې یعنی لیمیټډ مقدار کې او روټه کې مخواګ دي ونه مو کې ٹھیک شو نو مکمل هونه شي بندولې خو چې کوم دا چیو کې چینی شربت کې چینی خواګ چاکلیټ ټاف دا شونه چې موږ بند کو او شوګر خپل کنټرول کو د سره زموږ وجود کې انرژي سی واشي زموږ نه تکاوت ختم شي موږ کې چستی او پورتي پیدا شي او موږ ته سار ستر کولو کو نو موږ کې خه انرژي وي موږ سیده پاسو خپل کار کو او سوک ډیر خواګ خوري اچ سار پاسي کو لږ غنټه خوب ایم کړی وي دا غو بیا م ډډینې لګي پاسې دوتا نو خواګ تاسو ناراسته کوي صحیح او خواګ سستی راولي تاسو کې کار نه میو باسي او وزنم سی واکي وزنم سی واکي مشکره ته خواګ بند کې ستا وزنم کمی د شروع شي وجود کې چې کم غیر ضروری وزن ده نو هغه کمی د شروع شي او بل تاکي ډیر اکټیونس راشي ناراستیا د نه ختم شي نو ته خپل روزمره کارونه ښه طریقې سره انجام کول شي ذهني کیفیت د انسان خوشي کنسنټریشن خوشي کو ته سټوډنټ ته سبق وې ته خواګه کم کړو نو ته بزیات فوکس دې کول ته یوګا انټر سټڈی کول شو فوکس ته چې خواګه بند کړو یو هفته اوس ته دوه غنټې کول شي ته له غوسه نه درځي ستا برداشت سی واشي نورم ډیر فائدې ډیر زیاتې فائدې دي کنه که خواګه تاسو فری دی ډاکټر صاحب تاسو ډیر ډیر مننه جی دومره په خې طریقې باندې تاسو خبره کوي او زمونږ چې څومره کتون کې دي اغې په دومره شوق باندې ګوري او واقعي ډیر داسې کتون کې دي چې اغې په عملم کوي جی ماتا او ډاکټر حسیب علی خان زاده د اجازه ورکړي جی خپل ډیر زیات خیال ساتئ مونږ په خپل دعاګانو کې یاد ساتئ بیا به حاضرې ګو الله پامان